سلامونه نیکی هیله احترامات ځای چشتي ما دا ټیم کې موجود ما په مټه مغل خیل کې بیګا 2 بجې دلته د یو قاری صاحب اشملی خان صاحب دغه په دکان کې چې کوم دی یو حادثه مخه تر راغلی ده چونکه اشملی قاری صاحب چې کوم دی دلته تقریبا 50-60 کا ماشومان ته درس هم ورکي او دا غینه علاوه دغه خپل لشل په مزدوري په دغه دکان کې کوي چې باغې باندې گزاره روانه ده بیګا 2 بجې تقریبا د شپې د شارپ سرکټ د وجه چې کم دی دلته د مکمل دکان چې کم دی هغه اور اغشت دی او دلته تاسو کتی شي زې په زې باندې چې دینی کتابونه داغه سره سره چې کم دی د قاری صاحب د دکان چې کم فریزر دي دوا سونه سامانو تقریبا 5 لک روپیا تاوان شوی دی او تاسو پر سکرین غم کتی شي چې سونه د طلبو کتابونه سویدلې دي سونه د قاری صاحب د دکان سامان سویدلې دي دغه بم تاسو په سکرین کتی شي دلته موږ سره د قاری صاحب رور هم موجود دی هغه سره هم خبره اترې کوو د کلی کس نیم هم موجود دی مشران دی هغه سره هم خبره اترې کوو چونکه د حکومت وخت نه زمونږ دغه غوښتنه ده د کومه پیښه چې راغلی ده د دې حواله سره دا موږ صرف حکومت ته او هغه مهیر حضرات ته مخ تراولو چې پکار دي چې داسې قسم خلک چې لکه د دین سره وابسته دي د دین هم خدمت کوي دا کتابونه تاسو کتی شي دا دلته ماشومان د درس ورکي د خپل وړوکی روزګار سره سره د دلته درس هم ورکي دا یو ډیره د زمونږ د پاره د فخر خبره ده چې قاری صاحب اشملی خان دلته خپل وړوکی روزګار سره د ماشومان درس هم غم کړی دی چې بغیر سلاله چا دا ماشومان کتابونه هم سویدلی دي د کې نور هم کتابونه غم پکې چې کم دي نو دغه شوی دي دا تاسو کتی شي دا مکمل د دین علاوه څه شاته پراته دي اب هم تاسو ته پر سکرین ښکاری دلته را دکان چې کم دی مکمل اور اغشت د شپې 2 بجې او ټول سامان چې کم دی نو هغه دغه شوی تقریبا 6 لک روپو پورې د قاری صاحب تاوان شوی دی د موجوده حکومت او د مهیر حضرات ته زمونږ دغه ویډیو کوو او غوی ته رسو چې دا پیغام صرف رسو چې داسې خلک شته چې غوی خو دلته خپل حلاله مزدوري کوي او بعضې نیم ټیم کې هغوی سره داسې یو واقعه مخې ته راشي چې د هغوی روزګار په ټپه شي ودرېږي د څه وجې نو بیا د خلکو له پکار دوی سره مرسته وکړي دې سره بل یو خبره هم د موجوده حکومت د ریاست مخې ته هم یو خبر راوستل غواړم چې آفتونه د رب د طرفه دي راضی با زمونږ د انسانانو په صبر بوي خو چونکې دا د ریاست ذمہواری ده چې موږ ته څه نقصان هم رسي زمونږ عوامو ته څه نقصان هم رسي دا د ریاست ذمہواری ده چې زمونږ هغه نقصانات د هغوی برپایي دا د حکومت وقت زمونږ د عوامي نمایندګانو او د ریاست دا ذمہواری جوړیږي چې دوی دغه متاثره خلکو ته پوزو کی او د دوی په در باندې راشي او د هغوی چې کومه ستونزې حل کی د ټیم کې موږ سره موجود دی د قاری صاحب رور اجملی خان دې سره به خبره اترې کوو قاری صاحب خو چونکې دغه غم چې کم دی نو لږ بېسوره کړی دی او کیمرې مخې ته نشي راتلی خبرې به دوی سره کوو السلام علیکم وعلیکم السلام واقعا څه ټیم راغلی ده او څونه تاوان هم شوی دی دا بیګا تقریبا 2 بجې د بجلی د سرکټ نه دا واقع راغلی ده تقریبا دې کې 2 فریزرې د الماره نور سامان تقریبا 6 لک روپو پورې تاوان شوی دی نو چونکه خبره خو زما رول په کار وي خو هغه دونه ټارچر شوی دی چې هغه خبره کیمرې مخ ته نشي کولای نشي راتلی نو په دې وجه زه دا خبره کوم نو زمونږ دا د هغه د بچو د ذریعہ مدن یو ذریعہ یو معمولی شان ذریعہ نو زه د حکومت وخت او مهیر حضرات نه دا مطالبه کوم چې هغه سره د بھرپور امداد وکړي شي والسلام دا ماشومان چې کوم موږ سره ولاړ دي دا سهار په خپل ټیم باندې قاری صاحب لراغلی دلته اشملی خان قاری صاحب له چونکې دلته درس ورکوي سهار کې او مازیګر کې او د ډیر مودې راسې مونږ ګورو چې دغه قاری صاحب دا خدمت جاری ساتلی دی دا ماشومان چې کله په د روټین مطابق کله رالل نو دلته خو چونکې د شپې دغه 2 بجې اور لګېدلی او دا ځای مکمل چې دوی کتابونه او کاپې او هغه د درس کوم کتابونه هغه سویدلي دا ماشومان ډیر ماشومان چې کوم دي په کورونو کې دي او همغه شانتې لا په خفګان کې دي دا ماشومان ټول په هغه ټیم کې واپس شو د خفګانه او دغه ته چې کوم دی ډیر خفګان ظاهر کړی دی زما د ضلعي انتظامیې نه تحصیلي انتظامیې نه د دې ټولو نه غوښتنه ده او خاص کر په دې شب قدر کې ډیر مهیر حضرات دي ډیر څه ورکړي دي دوی ته زما خواته چې مهرباني وکړي داسې قسم خلکو سره مرسته کوي داسې قسم خلکو سره ودرېږي مننه